يوفو جميل واجم أشكركم لساعتك عندك هذه طبيعي سبا تنبي شوفوا اشتناتي علی ببینو چې ته اوس په لاره کشتۍ کشتۍ کېږي د هغې خو زه نه یم ځیمه ورکنه د بیبي د مرچکي ماما ګاډی مې ولیدو د مرچکي ماما ته زما 1500 روپۍ دي السلام عليكم. او نو مالي بات قولي سلام خو ها خلق بار شا باندي اچي او نو نرماندي و ما دير دا لاس من باندي او غيري ما غني او چاتولي او ديز ما كلا مرا با قولي ولي چا تاللي ايسا تو خسي ناس او دان ماندي للا سادا ما دي خرط كو تباكا دا دا سلام تيم دي ولي دا سي تيم دي ها ما دا پیسو تيم دي پیسي مرا كوا اخو ما ته پته نه مرچکی ماما ولا ما غو پیسې را لراکه کنه راکه نه اوس وای غنه پته چې تا خپل چا خودلې کنه کامره تا خپل نه خودلې تا ته چرته چا خپل خودلې کنه چرته اسلام دې ته خودلې سلام تیم دیو سلام تیم ولې ته مزدوري تیم خدا مزدوري میرا کزم باد نه ما ته پته نه خو پیدا نه کنه خو نه دې غلط کو تباکا مړه بس تم زین ازه ګورو کینا پکې کنه سی پټا کې سړی کینی خلک چرته باترومونو ته ځي باترومونو ته جوړ خبره کوا ولی خبره مې ته دا کولا تا دې زما 500 روپۍ دی ولی نه راکې سکه درنه نه نه 100 روپۍ ما خوړلې نه ولی دا خوري کنه خوري کنه منګه پلا روان یو ابه را سره چرته جوست ولی کا ګورې ما زغه مې خراب وو ما پر سر مې بوت دی ګورې په سر ته مالې پوي چا ته وې تا ته وې ما ته خیر د کوبل ته دی د داخله بدل د سی وای زه ته زبا ساسې مې ګورې نور او کا ما زه مالا اوټکې پیسې مې راکا نرا پختونه پیسې راکنو کو زه تا ته به پلا راکې ودرې د منو هو ته خدا سي پېګې نه ما تا ته خوندل په سر ته مالې مړی بیبی نو پختې مختې د پښرا خو لګه بیبی یو خو ګره دا دې څه چلو دا مې دا چلو کو چې تاره ته وی چې مشر سره ني سلام به چوا سلام مې به واچو ما زما قرض پیسې راکا وې مول مو ډز امرا باندې او پتر بیا مل ما نو یا بچتا څوک را غلو خانان خو خانان دي غټ غټ خلق ول راډیو ته سلام ټي پی جن سلام زه سلام ټي مم پی جن دل وخت مم پی جن دل دي دا ول به زه کې نستو زه دې تار یعنی ما مخ په لاول نو مو پویا دا چې بیا دومره قار شو دا دې را باندې وکړلی خامہ خاصی چلو بی بی څنګه چلو پتاق زه کو دي بچی سم ایران کلون چې تا تلو به وکړه هیڅ لوبه مې نه کړې بی بی ما تا ته ونه لري چی نور پوی نه شومه بیبی خودوم را پوری پوی شومه چې داغه ار ټیم سی سر ته گیس خته نه گیس ته سر خته مړ سلو بدن خو چرته غټی ته قاضی ته بناس او قار شو را ده الله الله دې پنځه وای جن الله په مو پی جن کانت ته قاضی ته نه تون ته تل ورتلی نو ولې خلک د قرض ټیم هم پی جنې قرض به را کړل ما کار سو چې په دبان د پاسه ورته دا لومې وای کنه چې دې مرې تل دا خپل بورکرا واچو ما
فقمت دلت بانتي كم نطع غورلي دي بيتو باتي ببيع ورغلي وكان وجريتا بورغلي وي نجي ريجي وجريتا بس دري بيري ورلما وينشتا دا چا روغ لتلي دو دا چا قبضاق ليو دا دا واغ دا روغ راتوي إلا مي سيزي كي گير کرو خو چه دا ماسم تمان چه دا سارا ميوكنا بيا ميو سارا پورا مقابلة كولا يو بچه راتي چه چاترا پتو چاترا نواني آو کنه بي پاسان غنی خو دې وکړه او غنی موکه ته ډاکټر صاحب خوخ تیسو کنه نه غنی خو خري خدا دې چې لګ جا کړه وړي ډاکټر صاحب نو غنی خو ټیک دې کنه جا غنی نه نه روغ دې بالکل او روغ دې زه د روغوالي د خوخوالي خبره ستاسو غنی روغ دې جا کړه وړي دې زما چې د ګوري ګا کم نشته خیال دې نو زه به د خپل کوشش کوم مرچکی باندې له خرصون مرچکی غاڼه ابلو لګوړي دا بچا دا څه کار ته ته خپت را پیاس کنه ها چمنګ نه وزګاری وو زما ته پاسه ما کلینیک دې کورشي غم خادشي بدلته کې دانو سنبالول نو زما ذهن تراله نو مې تا سره خبر وکم د دینه مې تخلاص کی زه تا ته هم په کې شې پیغام مو شي پاتې شي غني بدل زه خرڅ کما دا په ما شو مرچ کې لاله ته بو یم ته په کلینیک د خلکو نه سرمنی او ام دې لکه ستنی واخستنی او غني بدل زه خرڅوم ان شاء الله بس دا کار دراله وکو سر نه مې لوی بوچ کوس کې اے داری پا ماشو پا مالی ڈاکٹر سب چاہتے بیگار نہیں دے را گرے خدا گنی پتہ نہیں دا خرس کما بس کر تیارا گانای دا مرچکی لے گوری دا پا مرچکی دے لے خرسو ما بس بیاس دی تی دا مرچکی خان خون تکلا سڑے دے او بیا آغا نا ما تا تخ کاری خخ کاری منا اللہ دے خوشا لکا اللہ دے خوشا لکا ڈاکٹر تا پک پلا بانی خی زکا تا تا زخ کارا ما او زر دینا بیغم ہو سا زم مرچکی پسی ورزم او مرچکی را ولی ما دیلا داری پا ماشو دا ما دست یو گانا چه ما پا مرچه کی خرس که نو زب یاراشم اکتا با کلینیک دراشم زب درشم زب درشم آو زب درشم اللہ دی خوشحال که اللہ دی خوشحال که مرمانی جی مرمانی گنی خرس که ورگا تال تا پا کلینیکی دا خلکو نا سرمونیو کاغی تا نزا پا دی گنو که سرمونیو کاغی زخد ننم دا چوکی لگا پا وقت پانی وکل والله زمان کو طولو مجھے ساروز مسکوتن کور تراشو اچھے روٹیم زمان پا قلار باندینی السلام علیکم سلام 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 جوړی خیر دی ټیک ټاک څنګه دی خیر ته خو ستاسو کلینیک ته روانو ما دی لاس وای وی اگر غنو خبر مې مرشي کی سره ونه کړل یاره زنده باد په آسان زنده باد یار ما هم ستانه هم دغه امید وو وی دا په تا په ماشه تا کار نور اوسته او داری په پیر دل په ما باندې دا کارو نو شاله شي یار غنی می ورک بس ستا اگر ریټ هغه لس کم لک روپیا دی لس کم لک اسان دا وړر کم دی یار غنی دی مکمل پریوتی دی مکمل سلی تباکړی دی او ګړې ګړم بی هی ارزان ور رنگ ته کو ته څنګه آ ولا کریم یو کو مرچ کی لاله خې جوړې او سره ولاړې ما ډاکټر سره ولاړې ما دا الله دې اسان دې کوم دې خپل سیس درنه ها ها نو لاس کما او تل خیر دې بیم گزاره وکړه یار مو بزنس پیاز لیک خود غو کا کنه یار تاسو خو غره پوی گئی تاسو لنډوک دی پیدا کسی را سره نکوم دا 15000 روپے والا نه دا خو زوالا نه 15000 روپے ته والا غنی دی مو کم سو دی ور کلا پلاس کم مولا ور کړی دی ستانه پوشا او دا سی دم ماده جی په درکړه دا 15000 روپے دا ماده جی په درکړه زبر مرچ کینه والا ما اوه غنی تبو برباد دی خان نو په دغه باندې خبره په لسم می خبره کړې بس ته زمانه خپو یګدا سی کار وکړه داس کا دا زما د سیړ چې کم دي ستاش دا ډو مرچ کې نه تا خای ملکه دا ستاش بس دا کار ته مال وکړو او دا دغه نه دی بیغه مکړه ټیک شو پیسې بره لکړه راکې نورې مو سوچ نه ود چې هغه څنګه خبر کوم پیسې دې راوړم بس دا کار وکړه دستا تعالی مزه 75000 روپۍ راوړم دستا مزدوري شو دا خوشاله کا الله دې خوشاله کا